نو زه عام طور دا وایم چې حالات امتحاني دي او د ګناهونو سیلابونه را روان دي او د ګناهونو صفې را روانې دي او د ګناهونو هواګانې را روانې دي، خو لیکن د دې حالاتو مقابله کول، که د نفس خواهش دی د نفس مقابله کول، که دغه ګناه د شیطان تصرف دی د شیطان مقابله کول، که په دې ګناه کې واقع کېدل ستا د قومیت او عصبیت تقاضا ده د دې مقابله کول، او که ستا د زنانې او د بچي تقاضا ده د دې مقابله کول. د ځان سپک نه جوړول، بلکې دا هواګانې دي د هوا او رخ بدلول، دا سیلابونه دي د سیلاب رخ بدلول. تاسو ګورئ سیلاب چې کله راسي د هغې پر سر باندې چې کاغذ پروت وي، کاغذ ډېر سپک وي، سیلاب یې په مخه باندې وړي. د هغې پر سر باندې چې یو د فراړه کانۍ پرته وي هغه ډېره سپکه وي، سیلاب یې دستي د ځانه سره وړي. لیکن چې کله کاڼی راسي ډبره راسي هغې سیلاب هغې ته حرکت نشي ورکولی، هغه د ټوله سیلاب مخ اړوي. ځکه ځان سپکول نه، ځان درنول او د سیلابونو مخ اړول او د معاشرې د اصلاح فکر کول او په خپل عمل سره نور انسانان دې ته متوجه کول چې په دې حالاتو کې د ګناه څخه په دغه شکل باندې سړی ځان ساتلی شي او زندگی کې همت راوستل. ځکه د هواګانو څخه سړی نه متاثره کیږي. د حیوانانو کې د ټولو څخه بهترین حیوان په مرغانو کې د ټولو څخه بهترین مرغه باز دی. تاسو د باز په خصوصیاتو کې وګورئ چې دې کې الله تعالی کم خصوصیت یې ښی دی. د ټولو څخه د باز غټ خصوصیت دا دی چې دی د هوا مقابله کوي. چې کله هوا د دې خوا رالوتې د دی پر دې هوا مخامخ ورځي، دی د هوا څخه نه متاثره کیږي، دی پر هغه طرف باندې نه ځي چې هوا یې په مخه واخلي. اوس کوتره غریبه چې د دې خوا هوا ور باندې راسي دور یې بیایي، چې د دې خوا هوا ور باندې زورور رسي دور یې ځغلی. لیکن د باز خصوصیت دا دی هغه د هوا مقابله کوي. نو په ځان کې د باز خصوصیت پیدا کول او ګناه که د هوا په شکل ده که د سیلاب په شکل ده، د هغې د خپلې معاشرې سره رخ اړول، د خپل کوره سره رخ اړول، د خپلو بچانو سره رخ اړول، د خپلې زندګۍ سره رخ اړول. که ته ما ته وایې چې په معاشره کې به مې خلک څنګه بولي، څوک به مې په تربورګلوي کې نه شماري، څوک به مې د معاشرې په انسانانو کې نه شماري، څوک به څه راته وایي، څوک به څه راته وایي. زه دا وایم چې زندګي که تاسو جوړوئ د هغې څخه د اوښانو کاروان جوړ کړئ. اوښ د هغې یو مزاج الله تعالی ورکړی دی چې کله قافله روانه وي په دې قافله پسې انسانان کوچنیان ماشومان ورپسې ځغلي، د کلي څه ماشومان څوک کاڼې ورپسې غورځوي، څوک یې په ډبرو باندې ولي، څوک څه ورته کوي، او کله د کلي حیوانان د سپیانو په شکل هغوی ورته غافي. لیکن د اوښانو قافله و تاسو لیدلې هغوی په خپل مسیر و سفر کې یوه ذره تغییر نه راولي. هغې ته چې مالک کوم منزل په نظر کې ورکړی دی هغوی د خپل منزله ځان رسوي. نو ما او تا ته الله تعالی منزل قبر او آخرت په نظر کې راکړی دی، زندګۍ ته اوښانو د قافلې په شکل د اوښانو د کاروان په شکل خپل منزل ته رسول. د نفس په دوکه کې نه راتلل، د شیطان په دوکه کې نه راتلل، د نورو هغه موانعو چې هغه انسان د خپل آخرت سره ګرځي او د دنیا په مشغولیاتو کې سړی متوجه کوي، د هغې دوکو ته سر نه ایښول، بلکې د الله په دین پورې منګولې لګول. لکه ما درته ویل الله تعالی قرآن کریم کې وایي فاستقم کما امرت، الله پیغمبر ته وایي چې کومه خبره مې درته پیش کړه په هغه پورې منګولې ولګوه. ومن تاب معک، چې کوم خلکو ستا سره اسلام قبول کړي هغې ته هم دا وایه ستاسو د کامیابۍ بهترینه لار استقامت او حالات راوستلو والا الله دی، مشکلات راوستلو والا الله دی، او راوستلې هم زما او ستا د امتحاناتو په خاطر دي. کما او تا د امتحانات په صبر باندې برداشت کو او په برداشت په شکل باندې په ښه طریقه سر ته ورسو، د حالاتو بدلولو والا هم الله تعالی دی. په لږو ورځو کې به ورته لار راته سموي، ځکه د الله دا وعده ده، د الله فیصله ده. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. الله تعالی وایي ته خو زما پر طرف را روان سه، ته خو لږ مجاهده وکړه، ته خو قدم راواخه. لنهدینهم سبلنا، لارې درته خلاصول ورته زما کار دی. لاریم زما په قدرت کې دي، د هغې خلاصولم زما په قدرت کې دي. او چې په لاره کې کم شی سړي ته مشکلات جوړي هغه مشکلات لرې کول، هغه مشکلات ختمول، الله تعالی وایي دا زما په قدرت کې دي.
ځکه زموږ او ستاسو د کامیاب زندګۍ تیرولو دپاره واحد یو شی دی چې پر دوو خبرو په موجوده په دې اوس معاشره کې استقامت کول. یو د ګناه څخه خپل حفاظت، خپل زندگی د خپل زندگی لمحات، خپل جسد، خپل بدن، د خپل بدن اندامونه د ګناه سره ګرځول، پر دې استقامت. دویمه زندگی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سنتو په ډانچو په نقشه کې تیرول، پر دې استقامت کول. چې کله پر دې دوه باندې استقامت وسی نو بیا به نتیجه ډیره خوږه په نظر راځي او ډیره خوږه به په لاس راځي. الله تعالی دې زموږ او ستاسو زندگی کې استقامت راولي. الله تعالی دې خبرو باندې د عمل کولو